لالا رسوا شکور او کلی قام تو رسیدا لالا رسوا شکور او کلی قام تو رسیدا د باد پشوندو د هر چا الهام تو رسیدا ستادور بل په جګړو ستړی شو خو من نشم ستادور بل په جګړو ستړی شو خو من نشم آه د انګن خبره لاړه بام تو رسیدا مونږ چې څومره پټولا پټکړې مووا مونږ چې څومره پټولا پټکړې مووا هغه خبره د جماعت امام تا ورسېدا د دې بلی ضرورت ته چې پر بیا را ټول شو د دې بلی ضرورت ته چې پر بیا را ټول شو ملاله استا هغه ټپا انجام ته ورسېدا مونږ د سحر خبر هر وخت په مخام کړې دا مونږ د سحر خبره هر وخت په ماخام کړې ده د یو ماخام نه بل ماخام ماخام ته ورسېده خانه چې ما کړو لو او لور هغه زما په اوګو خانه چې ما کړو لو او لور هغه زما په اوګو هغه بوجۍ ستا د غلې ګودام ته ورسېده هغه بولۍ د تاجرانو دومره تیزه وه چې هغه بولۍ د تاجرانو دومره تیزه وه چې یو بوډۍ هم د یوسف لیلام ته ورسېده یو بوډۍ هم د یوسف لیلام ته ورسېده لاړ رسوا شو کور او کلی قام ته ورسېده د باد په شونډو د هر چا الهام ته ورسېده